السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیره سره نن د واټرمارک په لوري باندې د واټرمارک پر برابر باندې لیکچر درته بیانوم. څنګه موږ تاسو کولی شو چې پر پیج باندې موږ تاسو پر پیج واټرمارک اپلای کوو. نو رابسو انزرټ ته، په انزرټ کې به راسو واټرمارک ته اور دغه رقم به راسو. په واټرمارک کې موږ تاسو خپل یو شخصي داسې واټرمارک جوړولی شو. ګوره لکه چې مثلا دغه چې کوم ما جوړ کړی دی میرویس کمپیوټر اکیډمي، ګوره دا دی پر اپلای شو. دا رقم یو واټرمارک څنګه موږ تاسو دلته ایډ کولی شو په دا رقم شیټ کې. ګوره نو راځو د خیر سره نن د دې طریقه درښیم د دې واټرمارک. زه به دا واټرمارک ریموو کړم. دا کوم واټرمارک چې ما دلته د کړی دی دا به زه ریموو کړم. نو دا ګرانو کتونکو هغه واټرمارک ما ریموو کړي. اوس راځو د خیر سره نیو انزرټ کوو. نو ډیزاین ته راځو، واټرمارک ته راځو. ګوره واټرمارک ته رالو، دلته به پر کاسټم واټرمارک باندې کلیک وکړو. دلته موږ تاسو یو لوګو هم انزرټ کولی شو. که چیرې زه وغواړم یو پیکچر دلته انزرټ کړم نو سلیکټ پیکچر ته به راسو. زه غواړم چې یو لوګو انزرټ کړم. نو بیا به راسو ډرایو ته چې په کوم ځای کې تاسو ایښی وي هلته به ولاړ شئ او خپله لوګو به راپورته کړئ، اپلوډ به کړئ. مثلا دا یو لوګو د ما اپلوډ کړله میرویس کمپیوټر په نامه باندې او د خیر سره پر اپلای مې کړ او کلوز مې کړ او دغه واش اوټ ویناست تاسې که چیرې دغه نشان ته چې جن ایسته کړئ. ګوره چې پر اپلای کې بیا دا ډېره تیزه وي. هغه کوم خط چې بیا ته پر پیج لیکې هغه بیا ډېر خام راځي، ځکه دغه ستا شاته چې کومه لوګو ده دا ډېره تیزه پر پیج باندې اپلای کېږي. دغه نشان به موږ تاسې پر وهو، ځکه موږ تاسې واټرمارک په ډېر په کم اندازه سره پر پیج باندې اپلای وي، خامه نه اپلای وکړو او کلوز به کړو. اوس نو زه غواړم چې دا څنګه هلته ایډ کړم او د دې سایز څنګه ورکشنی کړم. د سایز د کشنی کولو دپاره هم اوس د خیر سره طریقه درښیم. نو رابسو دلته هیډرز ته. ګوره دا ستاسو هیډرز کوم دي پر دا پیج باندې. ګوره دلته دا لوړ د هیډرز پر دې باندې به ډبل کلیک وکړئ. چې څنګه مې ډبل کلیک وکړئ ستاسو دا ډیزاین ټیب به اوپن شي. نو راځو د خیر سره اوس به راسو په کنټرول ای سره به سلیکشن واخلو. په کنټرول ای سره به سلیکشن واخلو، یعنی دا به سلیکټ کړو. دا زموږ ستاسو لوګو به سلیکټ کړو او دغه رقم انزرټ ته به راسو. په انزرټ کې به دا کویک فارټس ته راسو. په کویک فارټس کې به راسو دا سیو سلیکشن ټو ایکسس فارټ ګیلري پر دې باندې به کلیک وکړو. دلته به راسو نوم به ورکړو مثلا لوګو. دا زموږ ستاسو یو لوګو په نامه باندې به نوم ورکړو او ګیلري په کومه دغه کې ږدي کټګري کې کویک فارټس کې ږدي. مثلا زه غواړم چې دا په واټرمارک کې کښېږدم. واټرمارک صحیح شو. پر پوټ ایډر او آټو ټیکس وپار دغه کې چې ته وغواړې هلته ایښولی شې په ټیکس بوکس کې. زه فلحال غواړم چې په واټرمارک کې ایډ کړم. دغه رقم واټرمارک باندې به کلیک وکړئ او اوکې به کړئ. او اوس چې څنګه مثال پر دې پیج باندې دلته مې کلیک وکړئ، دلته هم تاسې ریسایز کولی شئ. ګوره دا لوګو داسې کشنی کولی شئ. ګوره موږ ستاسو لوګو دلته هم کشنی کولی شو، دلته ریسایز کولی شو. چې هر څونه وغواړو پر پیج باندې هغونه موږ تاسو دلته لوګو ریسایز کولی شو. او رابسو ګوره زموږ ستاسو لوګو پر پیج باندې انزرټ شوله. و چې کوم وخت زه ډیزاین ته ولاړ شم د بار بار دغه رقم سلیکشن فولډر ته تلل، بیا لوګو راستل، بیا نوم ورکول، په واټرمارک کې ایډول، کویک فارټس ته تلل، هغه بار بار بیا ضرورت نشته. بیا چې څنګه ډیزاین ته رالې، په ډیزاین کې واټرمارک ته رالې، چې څنګه چې دا اوپن شو دا بکس درته ستا دلته لوګو به ایډ وي. ګوره چې څنګه داسې راښکته شوې ستاسو لوګو به دلته ایډ وي. دا د لوګو په نامه باندې. ګوره زه راځم نیو پیج ته، په کنټرول این سره به نیو پیج ته راسم. چې څنګه ډیزاین ته رالم، پر ډیزاین کې بیا رالم واټرمارک ته. په واټرمارک کې به راسم. ګوره د لوګو په نامه باندې زموږ ستاسو لوګو ایډ ده. ګوره څنګه کلیک پر وکړئ زموږ ستاسو لوګو دلته پر بیکګراونډ باندې اپلای شوله. او یا زه غواړم مثلا ګوره چې کوم وخت تاسې یو واټرمارک دا رقم ایډ کوئ نو ستاسو پر پیج باندې به بالکل ټیکس نه وي، یعنی خط به تاسو نه وي لیکلی.
نو راځو د خیر سره نیو پیج به اوپن کوو. په نیو پیج مې اوپن کړي را به سو ډیزاین ته. ډیزاین کې به واټر مارک ته راسو. اوس راځم د خیر سره زه د اکیډمي نوم لیکم. دا خو د پکچر پر برابر سو. اوس راځم د ټیکس پر برابر باندې. ګوره زموږ ستاسو لینګویج انګلیش که په انګلیش کې غواړئ که په اردو کې غواړئ هغه به بیا دلته ته سلیکټ کړئ هغه لینګویج. زه غواړم چې انګلیش ولیکم. په انګلیش کې ولیکم. دلته به ټیکس ولیکم. دلته به داسې د اکیډمي نوم ولیکم میرویس کمپیوټر اکیډمي. میرویس کمپیوټر اکیډمي مې ولیکله. او دغه رقم راځم دلته د فونټ که چیرې ته وغواړې دلته فونټ ور چینج کړې هم ته ور چینجولی سې چې کوم فونټ ستا خوښ وي هغه ته دلته ور چینج کولی سې. مثلا اوس راځو د خیر سره دلته به آټو یعنې څونه دلته هم تاسې سایز ور زیاتولی کمولی سې. ګوره 44 48 54 ګوره 36 او آټو چې دی هغه د پیج مطابق دی. پر آټو باندې به ودرو. دغه ډیګونل او دغه رقم هوریزنټل دا د ستاسو لوګو چې کوم ده د ستاسو د پیج دغه کوم میرویس کمپیوټر اکیډمي چې دلته دی اپلای کوي. ګوره دا یو داسې سیده پر پیج باندې راځي یو داسې کوږ راځي. نو یعنې ته څنګه غواړې چې پر اپلای کوې. ګوره چې زه اوس پر اپلای کوم دا داسې کږه راغله. که چیرې زه پر هوریزنټل باندې اپلای کوم دا داسې سیده راځي. ګوره داسې سیده راځي. نو زه غواړم چې داسې ډیګونل داسې چې څه دې کږه وي نه داسې کوږ وي. او دلته تاسې کلر هم ورکولی شئ چې په کوم کلر کې ته غواړې چې دا ستا د اکیډمي نوم اپلای کړې. ګوره داسې یو کلر ملر هر کلر چې تاسې خوښ وي تاسې هغه پر اپلای کولی شئ او کلوز به یې کړئ. هم دغه رقم طریقه ده ډبل کلیک به وکړئ پر دا لوړه هیډر باندې او کنټرول یې سره به سلیکشن واخلئ. دغه رقم به راسو انزرټ ته. په انزرټ کې به هیډرز ته او کویک پارټس ته راسو. په کویک پارټ کې به راسو سیو سلیکشن ټو کویک دا ته به راسو. دلته به نوم ورکړو چې مثلا اکیډمي نیم اور دغه رقم دلته به راسو ګیلري ته به ورسو واټر مارک ته اور دغه رقم به اوکې به چې څنګه مې اوکې کړئ. ګوره هلته هم تاسو سایز ورکښنی کولی ورغټولی سو او دلته هم موږ تاسو سایز ورکښنی کولی ورغټولی سو. او د خیر سره راځو اوس به راسو انزرټ ته نیو پیج ته به راسو. کنټرول ان بو نیو پیج ته به راسو. انزرټ ته به راسو. په انزرټ کې به ډیزاین ته به راسو. واټر مارک ته به راسو. موږ تاسو د اکیډمي نیم په نامه باندې هغه واټر مارک دا دی دلته پروت دی. څنګه کلیک پر وکړئ ګوره ډایرکټ به پر اپلای کېږي. دا دی موږ تاسو میرویس کمپیوټر اکیډمي په نامه باندې هغه کوم واټر مارک چې موږ تاسو جوړ کړي هغه دلته ډایرکټ پر اپلای سو. د بار بار بیا ضرورت نشته چې کوم وخت موږ تاسو په کار شي چې څنګه واټر مارک ته ولاړو هلته ډایرکټ موږ تاسو کولی شو. که چیرې لوګو مې په کار شوي یا د اکیډمي نوم مې په کار شوي یا یو بل سیګنیچر وي هم تاسو کولی شئ چې هغه دلته اپلای کړئ. نو دا ګران کتونکو د نن د ورځې سبق د واټر مارک په باره کې که چیرې تاسو نوي یاست زما پر چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او کمنټ لازمي